مخ کی جناب رسول اللہ علیہ السلام اللہ پیدا کرو جناب پیری طریقہ محبوب علیہ السلام در اولی گلو یو لیگل دی یو پیدا کی دل دی دا دین دا پتہ ہو لگی دا چی دا اللہ بندگانو محبوب علیہ السلام اس ندے پیدا شوی مولانا سیب کل پیدا شوی دی راضی چی اغد سرور کونین تاجدار حرم محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نتپوسو چی اغوی مبارکان سفرمائی وعن ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد سبحان الله ابی حریرہ سے مبارک فرمائی چی منگ دا نبی علیہ السلام نا تپوسو کو چی دا اللہ محبوبت تا نبوت و پیغمبری کلم لو شوی دا قال وآدم بین الروح والجسد مدنی جانان او فرمائی چی دا آدم علیہ السلام روح مبارک یا بدن مبارک تا نو داخل شوی چی دا وقت کی ما تا نبوت او رسالت ملو شوی سبحان اللہ پتہ ہو لگی دا چی محبوب اس ندے پیدا شوی دا دنیا دا پیدا کی دون مخ کے اللہ پیدا کری سبحان اللہ اذ بعث فیہم رسولا بندگانو پتا سو باندے ما دا احسان کرے دے مہربانی بھی کری دا چی تاسو کے میں امام الانبیاء علیہ التحییت والثناء پیغمبر لے گئے تاسو پہ خوشحالی بے شک حضرانہ کے خوشحالی بے شک سوک چی خوشحالی دوان لاسونا پورتا کے کچا پورتا نکل دا قیامت پوریز بیدا لاسونا بیا سما گوائی نکل نعرہ رسالہ آواز رانغی نعرہ رسالہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاسو پا محبوب علیہ السلام خوشحالی سروری کونین تاجدار حرم محمد رسول اللہ میں فرمائی من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا سوک چھ پتی خبر باندے رضا شو چھ زمان رب اللہ دے زمان رب سوک چھ پتی خبر باندے رضا شو دویم نمبر پتی باندے رضا شو چھ زمان دین دے اسلام دے او دریم نمبر پتی خبر باندے رضا شو چھ زمان پیغمبر محمد رسول اللہ دے محبوب میں فرمائی وجبت لہو الجنات دغ خلق جنت یان دی جنت مبارک شاہ دا دوی دا پار جنت واجب تاسو پدی دریوانو خبرو رضائی گوری کدا یہودیانو دا عیسائیانو گاڑے تیرشی دا سے بناوئی چوفو ہو دا گاڑے دے دا دمر قیمت لری تالا اللہ دا سی ایمان در کرے دے تالا اللہ دا سی ایمان در کرے دے انشاءاللہ تا تبدا دنیا خوشحالی ملاوی گی تا تبدا یار غیگ ملاوی گی تا تبدا سرور کونین مبارک شفاعت ملاوی گی دا اغوی دا طول دنیا روالا او دا دی یوی کلمی دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمین قربان کا سبحان اللہ المانانو رب کریم فرمائی ما پتا سے احسان کرے دے مہربانی میں کری دا چتا سے کہ میں امام الانبیاء علیہ التحییت والثناء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیغمبر لے گلے نے سبحان اللہ رب کریم تا خوب منبان دیر احسانو نکڑی دی اللہ تبارک و تعالی فرمائی تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها رب کریم دمر احسانو ندرہ باندی کڑی دی چی دشمار نبہر دی
د یو احسان نعمت د یو نعمت احسان امرا باندې نه کوي لفظ من د پیو نعمت باندې نه دی داخل کړي چې د جناب رسول الله مبارک نمبر راغی نو مونږ ته وایي لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا رب کریم فرمائی بندگانو دا احسان در باندې زکه کوما چې زما په کارخانه تخلیق کې د مدني جانان غونتی ګل پیدا شوی دی نه به پیدا شي دا یو ګل پکې پیدا شو هغه مې ستاسو محبوب وګرځولو هغه مې ستاسو پیغمبر مبارک وګرځولو رب کریم فرمای واقع چې په تاسو باندې ما ډېر نعمتونه کړي دي د شمار نه بار دي لاس د الله نعمت دی خپه د الله نعمت دی سترګه د الله نعمت دی خو چې کله دې دا دوه سترګې پټې شي د بدن نه دې دا روح وځي نه دې بیا دا لاس کار کوي نه دې بیا دا اخپه په کار راځي نه دې بیا دا سترګې په کار راځي یو نعمت د جناب رسول الله مبارک دی چې هغه به د قبر کې په کار راځي هغه به د حشر کې په کار راځي تر هغې به د ملګری چې سوی جنتونو ته داخل کړی نه رب کریم فرمائی لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسول سبحان الله دا یا ساته دا د محبوب علیہ السلام په ذات اقدس باندې خوشحالي کول د سرور کونین میلاد بناول دا سوړه خبره نه ده صاحب د سبل الهدى والرشاد لیکلی دي وی منگ با دا سرور کونین میلاد بناولو وی یوریز می پزڑ کے راغل چی پدی بران محبوب علیہ السلام خوشحالی او کنا وی ما دشپی امام الانبیاء علیہ التحیت والثناء محمد الرسول اللہ مبارک بخوف کی ولیدہ پیغمبر علیہ السلام را تفرمائی صاحبہ من فرح بنا فرحنا بهم سوک چی پا منگ خوشحالی گی منگ دا اغوین خوشحالی گی سبحان تاسو پا محبوب علیہ السلام خوشحالی گی چی تاسو پی خوشحالی گئی سرور کونین میں غیرتی پیغمبر دے اغبم دربانے انشاءاللہ خوشحالی گی محبوب علیہ السلام مبارک میں فرمائی دا دا احد غر دے دا احد شریف غر تیلاس انہی ہو وی دا احد غر دے دا ما سر مینہ کئی محبوب میں فرمائی زد سر مینہ کو تاریخ المدینہ کی حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محدث دیلوی رحمت اللہ علیہ کلی دی وی دا احد غر دا قیامت پوریز دا محبوب علیہ السلام دا محبت پا وجبان دے اللہ جنت تبوزی سبحان چرتا بھائی جنت کی تو سمجھ آتی ہے سب دایا ساتھ مسلمانانو دا محبوب علیہ السلام دا شان نا قربان شی دا یو خبر اور انشاءاللہ بیا اخپل مہمان محترم لا نمبر کخیری ورکو حضرت سیدنا شیخ عبدالحق سے پا مدارج النبوت کی لکلی دی وی چکل مکہ معظم فتح شوا پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیت اللہ شریف تراننا ور بیت اللہ شریف کی 300 بوتان لگی دلی سرور کونین تاجدار حرم محمد الرسول اللہ میں افرمائل دا ٹول رو غرزوئی اغدری سوشپیت بوتانی ٹول را گزار کا یو دو بوتان برپاتی دی دا چالا سورتن ون رسیگی جناب رسول اللہ میں ویدی سر بسکو حضرت سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ورد فرمائی ومحبوب راشا زما پوپو مبارک باندې قدم مبارکی دا قربان
قربانم تور اوخی جادا بوتان لاندې را گزار کا جناب رسول اللہ میں ورتوی علی صاحب منم طاقت دی ډیر دی زور دی ډیر دی خود نبوت او در رسالت یو قدم برداشت کولے نشی کما در باندی یو قدم کی خودو پدی وچزم کبدن نبا سمان قربان یا رسول اللہ نو بیا بس چل گو جناب رسول اللہ میں ورطو فرمائل علی سے براشا زمان پا مبارکو گو باندی اخیجا تدا بوتان دا پاس نرا لڑکا حضرت سیدنا علی المرتضی سے بچت شلو دا جناب رسول اللہ پا گو مبارکو باندی اخطا یو شیبہ ولار دے بوتان نرا غرزوی محبوب میں وردوی علی سے بلاس دے ورسیو کنا وی قربان محبوب بوتان خوران دیر خکت پاکی شوی دی زما سر خودو اسمانون نبروت لے دی و محبوب کلاس پورتکوما نو قسم دی لاسن من العرش معلا سر جنگیگی محبوب میں ورطوی پرید علی صاحبا تخما اسمانون تنیخی جولے تخما عرش معلا تنیخی جولے شاب بوتان را غرزو اورا گزیگا حضرت سیدنا علی مشکل کو رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی وی بوتان میں دا پاس نرو غرزو دا جناب رسول اللہ دوگو مبارک من میرا ٹوب کی سبحان اللہ خوچلان دے پزمکرہ پریوتمان حضرت علی سے مبارک وی زب خندہ شمان محبوب میرا توی ولی خان دی قربان یا رسول اللہ زکا خان دمان چی خلق دا کوٹی نرا پریوزی خبیلا سنی ماچی دا ابو طالب سے بچے نندو اسمانون ندبر زینرا پریوتا و محبوب یو اختیم نقصانی نشلو سرور کونین میں ورطوی اگا خو پخپل ندیرا کشوی قربان چی خپل ندیرا کشوی نو چارا کسکلو وی چی کلت زما دوگو مبارکو نراتو کولی رب کریم جبریل علیہ السلام تویل جبریل آمین الارشا زما دیار دوگون علی شیر خدا لاندی ٹوپ گئی کپری وطنو یو اندام بے روخ پاتی نشی ورشا چی دا کل لاندی ٹوپ گئی غیگ کیرا انیسا او پا مزی خونتی پزمک کی دا چی نقصان ورطو نرسی سیدنا شیخ عبدالحق سے بھی سوال نہ پیدا کی اگر مبارک فرمائی وچ مدنی جانا حضرت علی سے مبارک تم وہ اسمانون تبارک نبیا بیدا بوتان پخپل را غزولیو کن پخبری پوش بیا بیدا بوتان پخپل را غزار کریو شیخ عبدالحق سے اگے دو جوابوں نے کئی یو جواب دا کئی چھ حضرت علی سے مبارک زکا پورتا کا چھ یار ورتخپل شان خی چھ مالا اللہ دمر لو شان را کرے دے سبحان اللہ بازی خلق وی غزا منگ پا شانتی دے منگ ورتوائی سادگانو دا سماوائی چیزا منگ پا شانتی دے یو مثال ورلزور کوم دا پینزو زر لوٹ
د کاغذ نه جوړ دی آج اخبار صبح اخبار دا د کاغذ نه جوړ شوي دي دا یاد ساتئ سار له یو ټیسټ وکړئ د 500 لوټ دي دکاندارانو له راوړئ ورته ووایه د چینو بوجۍ راکا درکوي که نه درکوي اواز رانغی د غوړو ټیم راله راکا درکوي که نه درکوي دا سودا چې کله خلاصه شي دا پیسې بیا ورته هغه اخبار ور وړاندې کا ورته وایي دکان سبحان الله جناب ډیر انتظار مې وکړ 9 بجې راغلی وم او پوره 3 کاله پس مې نمبر راغی مسلمانانو بیا ورته دا کاغذ ور وړاندې کا ورته ووایي دکاندار ماما یو سیر لوګان راکه دربکي اواز رانغی ورته وایي سیر لوګان راکه هغه به درته وي ساده ګله په دې باندې خو یو علوم نه کېږي و دکاندار مامان پا اغا ورکوٹی کاغذ دیرال دومره سودا راکا چی اغوڑے نشمان پا دی غٹ کاغذ رال سیر لکان نراکے داولی اغا بدر توی پا دی کاغذ باندی دا حکومت پاکستان سٹمپ و مہر نشد دے پا اغا کاغذ باندی سٹمپ و مہر لگی دلے دے منم چی تم بشری او جناب رسول اللہ من بشر دے خو اغا بشر باندے اللہ دا نبوت او دا رسالت مہر لگولے دے نبوت مبارک با اغا پیغمبر مبارک بشر مبارک باندے دا نبوت او دا رسالت مہر لگی دلے دے یا ساتے مومنانو مسلمانانو دا خبر درتا پرکم مختصر غنتی دا حضرت شیخ عبدالحق سے مبارک فرمائی وی جناب رسول اللہ پتانو للا زکنوڑو کزلا سور لیوسم زرحمت رحمت ما اسن پدی پتانو باندی بیاد جہنم اور سر نکوی محبوب علیہ السلام فاطمة الزہرا بی بی کرر آگے چوی قتل فاطمة الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ مبارکہ لگیدن ورطناست دا ڈوڑی پخی سرور کونین مبارک ورطوی بچے مالم لغنتی اڑراکا جناب رسول اللہ لئی لغنتی اڑلاس کی ورکا داغین ڈوڑی جوڑکا پلا سن مبارک و اخوارکا خوچ کلی خوارکا پتن دربان دے پورے کللان مسلمانانو فاطمہ بی بی ورطناست دا اغا گلنا چی پخیگینا لالا خشا کی راجم کل لمبے ورطوکا پیم پخنش ولا نور خشا کی رول لمبے ورطوکا پیم پخنش ولا جناب رسول اللہ مبارک دمیوی بابا جانا ما چکم ڈوڑی رستو پوری کری ویا غٹولی پخیشوی ستاد مبارک اللہ سو ڈوڑی نپخیگی مدنی جانان ورطوی بچیتا خود دنیا اور دے کدیلت جہنم نور روڑی او پدیت نور کے بلکی داب پخن کی زکچ دی سرد رحمت للعالمین لا سن جنگی دی رشوت قیامت رسول اللہ راجی سبحان اللہ وائی اخیری ناتی رشوت قیامت رسول اللہ